بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم قدر منو غدونکو مشرق راوند اب سرا زم عدنان خان قدر منو دا خیبر پختونخوا صوبائی مشر خزانه مزمل اسلم جدی هغه یو اهم بیان مخ تراغلی دی یو خو دا خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس چې کوم دی بدغه والا باندې بل چې د بجټ منظوري کله د اجلاس راغختلونه بغیر چې دی هغه باور کولی شي دغه امکان چې دی هغه پیدا شوی دی او دغه دا وکیږي چې د بجټ د وجې د مالی مشکلات د صوبې ته د 2 میاشتو د پاره کم بجټ ته هغه وړاندې کولی شي خبرونه پتګه والا باندې صوبائی مشر خزانه مزمل اسلم سویل دی راځي چې باندې دا خو دا بیان وورونه باندې باندې بیا وروسته سینر صحافیانو تجزیه چې دا غوم اخلو آمدنی کو بڑھانا ہے، دوسرا ہمیں اپنے اخراجات کو نظر ثانی کرنی پڑے گی۔ کچھ اخراجات ایسے ہیں جس کو آپ نظر ثانی کر کے بھی اس کا کچھ نہیں کر سکتے، لیکن بہت سے اخراجات ایسے ہیں جس کو نظر ثانی کر کے، جیسے ہمارے نان سیلری ایکسپینڈیچر، اس کو ہم کم کر سکتے ہیں، تو ہم اس کو دیکھ رہے ہیں۔ پھر ہم اپنی آمدنی کو بڑھانے کے لیے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو نہ ہونے کے برابر ٹیکسز ہے۔ آپ نے سنا ہوگا ٹوبیکو پہ ہم کام کر رہے ہیں، ہم نے جو ہے کیا کہتے ہیں شادی ہالوں پہ ٹیکسز کی بات کی ہے، ہم نے جو ہے ہیلتھ اور جو لائرز ہیں وہ بھی ٹیکس نہیں دے رہے، وہ اس پہ اسٹے پہ ہے، تو ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم ان سے بھی کسی نہ کسی طریقے سے درخواست کر کے لیں ان سے چیزیں، تو اس طرح کر کے ہم اپنے ریونیوز کو بڑھا رہے ہیں۔ کچھ چیزوں کی جو ہے نا پرائسز 2010 سے نہیں بڑھی، لیزز کی جیسے اگزامپل ہے، چلانس کی ہیں، ایکسائز ٹیکسیشن، اس کو ہم بہتر کر رہے ہیں، سبسڈیز کو کٹ ڈاؤن کریں گے جو ہمارے جہاں جہاں بہت زیادہ میسو قسم کی سبسڈیز آ گئی ہیں، تو اپنے ریونیو کو ہم میکسیمائزیشن کی طرف لے کے جا رہے ہیں، ایکسپینڈیچر ریشنلائزیشن کے لیے منیمائزیشن، اور جو ہماری ریسورسز ہیں جو ہمارے پاس وسائل ہیں اس کو ہم پراپرلی انکیش کریں گے، اور لاسٹلی جو ہمارے فیڈرل گورنمنٹ سے جو بہت اوور ڈیو پینڈنگ ہے، ایک تو ڈسپیوٹیڈ ہیں، ایک جو ڈسپیوٹیڈ نہیں ہے، تو نان ڈسپیوٹیڈ ہم جلد از جلد ان سے لے کر آئیں گے۔ تو یہ تمام چیزیں ہم اس پہ کام شروع ہو گیا ہے، جب کام شروع ہوتا ہے تو پھر اس پہ پالیسی آتی ہے، تو ہم اس پہ بھی جتنے بھی دیکھیں اٹانومس ادارے ہیں، وہ اٹانومس جو ہیں وہ جو ہے ہم کوشش کریں گے کہ اس طرح ہو کہ وہ اپنی جو ہے بجٹ کے اندر ہی ساری چیزیں پوری کر دیں، بجائے یہ کہ سال کے بیچ میں کہ جی یہ ان کے پاس بجٹ نہیں ہے تنخواہیں دینے کا، سال کے بیچ میں کہ جی اب آپ وہ دے دیں، تو ہم کوشش یہ کریں گے کہ اس کے سسٹینیبل کر سکیں۔ بجٹ میں تو ہم کریں گے، 7 ارب روپے ہم نے ان کے لیے گرانٹ کر دی ہے، اسی سال میں 3 ارب ریلیز بھی کر دی ہے، اور انشاءاللہ اور بھی، یہ پرائیورٹی نمبر 1 ہے سی ایم کی بھی اور سب کی۔ سر یہ بی آر ٹی کا ٹوٹل کتنا آپ کو لگ رہا ہے اگلے سال خسارہ ہوگا، اور کنٹرول کیسے کریں گے اس کو؟ دیکھیں اس سال جو ہے خسارہ لگتا ہے کہ 5 ارب تک چلے جائے گا، اور اس کو کنٹرول وہی کرنے کا طریقہ ہے کہ ان کے اخراجات ان کو جو ہے ایفیشینٹ ان کی ری ماڈلنگ کرنی ہے کہ کس ٹائم پہ کتنی بسز چلنی چاہیے، فیول کو کیسے جو ہے ایفیشینٹلی یوز کرنا ہے، بجلی کا بل کیسے کم کرنا ہے، اور جو ہے پھر اس کے علاوہ ہمارے کرائے بھی جو ہیں آج کی موجودہ بجلی ڈیزل اور گیس اور جو ایک اس کے حساب سے نہیں ہے، تو اس کو بھی ریشنلائز کر کے تاکہ عوام پہ بھی بوجھ نہ پڑے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ہم آن پیپر اس پہ آ چکے ہیں، بہت جلد آپ کے سامنے جو ہے اس کی ولائے مل آ جائے۔ جی قدر مرگ تن کو مشرق خزانہ مزمل اسلم جدید مشرق ٹی وی ہمکار محمد فہیم سرا خبر کرے دغه تاسو اور دا وقت زمو سرا سینر صحافی شاهد حمید د ټلیفون لاري موجود دي، د هغونه په دی ول باندې تفصیل ول باندې تفصیل خلو چی یو خو په بی آر ټی باندې د سبسیډي ختمولو خبرې دي، هغه کیږي په صحت کارت کې هم دغه خبرې روانې دي، په تبا کو باندې د ټیکس لگاولو دغه شان په شادي حالونو باندې د ټیکس لگاولو خبرې کیږي، ور سره د ان سی پی گاډو باندې چې دی باغې باندې هم ټیکس لگول شي، بلغه لومړی تپوس شاهد حمید صاحب تاسو ته پروگرام کې هر کله وایو جی شاهد حمید صاحب، خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس دے اغه نظر ابل شوی په سینټ کې چې دے خیبر پختونخوا نمائندگی نشته دے، بل خو دا بجټ دغه معاملہ چې د مخ تر اغه دے صوبائی بجټ چې دے خرچی نشته دے، بجټ معاشي حالت هم خراب دی، دغه د اجلاس نه را بللو په صورت کې بجټ منظوري دي شي، کابینه منظوري ورکولی شي؟ سره مننه جی، یقینا دا تاسو خبر یې چې کم میاشت دا روان دی، اپریل د دې اپریل هم کابینت ورکړي دي اخراجات، او هغه معاملات روان دي، او هغه اخراجات کم دي کیږي لګیا دي، او چې هغه سیشن په وجه او ریزرو سیشن په وجه یو مسله شتا، نو ځکه گورنمنت دا نه غواړي چې تر کومه دغه فیصله نه کیږي، عدالتونه د حوالے سره فیصله نه کوي، هغه ټیمپوري اجازه گورنمنت غواړي چې اونی شي، نو یقینا مئی دپاره هم دا شانت دا کابینه اجازه کیږي، او کابینه چې کوم دي داغه اپروول با ورکي، او کې چې جون دپاره هم دا څه وشي چې رکاسته اونی شي، نو بیا هغه چې کله بجټ به پیش کیږي دا نیکسټ فیسکل ایئر
20 25 د پاره نو هغه سره چې کوم دی دا چې کوم بجټ دی دا هم سره اپروو شي څنګه چې یو تر کې کار دی سپلیمنټری ګرانټ چې کوم دی کم رننګ ایئر هغه کې هغه تر کېږي نیکس بجټ سره نو هغه د سپلیمنټری حساب سره او هغه حساب سره د اپروول به واخلي هغه کې او دا زما په خیال دی کې د دې لپاره پروویژن شته ځکه دغه سپلیمنټری یا زمینی بجټ چې کوم دی دغه یو روایت قائم دی او هر حکومت کې او هر دور کې او هر بجټ سره چې کوم دی دغه زمینی او سپلیمنټری چې کوم دی دا بجټ چې کوم دی دا راځي او د دې اپروول اخیستل کیږي جی شاید امیر صاحب دغه ممکن ده چې صوبایي کابینه چې دا غبر دی سپلیمنټری بجټ منظوري چې دا غ بغیر د اجلاس را بلل نه چې دی ورک نشي تاسو د خبرې مقصد دا دی چونکہ جدید پروویژن شته اصل چې یقینا گورنمنٹ هغه د پاره چې کله کابینت یې شي اپروو کړي نو گورنمنٹ چې کوم دی هغه اتھرایز شي چې هغه شي هغه سپینډیچر یا هغه پیسې چې کوم دی استعمالول شي کومې چې د اسمبلی نه اپروول خبره دی هغه رسو هم کې دي شي ما تاسو ته ارزو کوم چې څنګه سپلیمنټری بجټ پیش کیږي دا شی چې کوم دی هم د رننګ یې د پاره چې کوم دی دا ما پکې راشي او دا د اپروول چې کوم دی رسو به اخیستل کیږي جی شاید امیر صاحب دغه مشر خزانه چې دی هغه د امید صحت کارت چې دی هغه ته کیټګری چې دی باغې کې جوړول شي ګولډ کیټګری به او دغه شند غریبانو لپاره د میډل لوور کلاس لپاره چې دی بیل بیل کیټګری چې دی هغه جوړیږي دغه شند بی آر ټی په حواله باندې دی ویل چې دغه راتلونکي کال چې دی د خساره به 5000 روپیا ته ورسی نو ولې دغه بی آر ټی چې ریوینیو نش جنریټ کوي او سبسډي چې دی هغه ته نور هم سیوا کوي ګورجی زه د دوه خبرو حواله سره وزیر خزانه صاحب سره مکمل طور باندې اتفاق کوم هغه وجه دا دی چې تاسو هر کارت کم اے ٹو زیڈ پاپولیشن ته چې ورکو نو هغه کې هغه ګورنمنٹ امپلایز هم شامل دي چې هغه الریډی خپل محکمو نه میډیکل بلونه چې کوم دی هغه اپروول اخلي بیا دې کې هغه کروڑپتی او ارپتی خلکو شامل دي چې لکه هغه صاحب یې دې صاحب سروت دي هغه اسن لکه چې کوم هغه غټ غټ پرایویټ هسپتالونو دي خپل د خپل علاج کول شي او تاسو هغه ته هم د هیلث کارت فیسیلیټی ورکړو نو دا یقینا دا چې کوم ګولډ سلور او بلو کیټګریز دي یا کی لګیا دي دا خبره ده چې یو کیټګری جوړ شي او کوم خلک دا علاج پیسې چې کوم دي هغه نشي فوټ کولې او هغه هغه شانت استطاعت نه لري نو بکار ده چې هغه سره هغه ته خو دا فیسیلیټی نه لري او چې کوم خلک دغه فیسیلیټی دغه استطاعت لري او هغه پی سي شته او سره هغه څه دي یت خلک دي نو مقصد دي چې هغه خپل جیب نه ممکن نه ما په خپل ځان بد خبر نه دي دوی ما خبره چې کوم تاسو د بی آی ټی حواله سره وکړو نو دې کې دغه چې کوم د دې هغه ډیفیسټ دی ډیفیسټ 5 ارب روپے یعنی 5 بلین ته ورسېدو دا اټس ا هیوج اماونت نو دا ظاهري خبره ده دا کې دا قتل غوالي چې دا 5 ارب دا شیټینګ لاړو چې کوم امپلایز دې چې کوم ملازمین دې آیا هغه چې کوم دې هغه اوس اکسسیو اخراجات کې لګیا دي هغه اخراجات باندې شاید امیر صاحب دا بی آر ټی منصوبه چې کړنو شروع شوه دا پته کې دکانونه هم جوړ دي لوی پلازې چې دي هغه هم جوړ دي دومره هیوی کنکریټ چې دي د خار پمنس کې استعمال شوی دي بجای د دې چې د کرایې سی واکلې شي په دې باندې غوړ کړی شي په دې ولې غوړ نه کوي حکومت چې دغه ځینې ریوینیو جنریټ کوي او د بی آر ټی د سبسډي چې دا هغه به ختم شي او بی آر ټی چې خپل ریوینیو جنریټ کوي او دغه چې ملازمینو ته تنخواګانې هم ورکوي او د ولس د سبسډي چې په ځای باندې پاتې کی بجای د دې چې په ولس باندې چې د کرایانو بوج سی واکې نو خپل نه اهلی چې هغه پټول غوړي دا جی دا ټول سیزن یو بل سره تړلی دی دا چې کوم تاسو دا دکانونو خبرو کړو دا پلازو خبرو کړو پلازې خو لا مکمل نه دی لا دوشه ویني دي نو حکومت پاکستان ته ریک انصاف تیر لس کال چې په خیبر پختونخوا کې حکومت کړی دی بیا په دریم ځل باندې ورته منډیټ میلاو دی دغه کنده دی مکمل په دغه کې څه کوتاهی نه خو دا پاکستان ته ریک انصاف دغه حکومت اوس چې کوم حکومت قائم دی د دې خدا مطلب دی چې خپل نه اهلی چې دا غ پټول غواړي ګورځي دا تاسو مو کوپ دی زه خپل خبره کوم دي زما خبره دا دی چې دا تاسو ویل چې لږ کالو نه یقینا دا د کې خو یې دواره نشته او بیا چې کله مکمل شو کله شروع شو دا زما په 2021 کې دا شروع شو چې کله محمود خان حکومت وو لکه دا پر کټک په دور کې شروع شو 2018-19 کې او 17 کې د دې ستاو شو بیا 20 کې یا 21 کې دا شروع نو دا 21 نن ته حساب وکړو نو اوس 24 کې دا 24 25 کې ولاړ یو مطلب دا چې درې یا څلور درې مې څلورم کال دی نو یو خدا دې ما خبره ده چې هغه پلازې چې کوم دی یقینا هغه د پر پروژن بکار دی بجټ کې چې هغه پلازې مکمل کړی شي او هغه یوټیلایزیشن مو شي چې تلتا نه راځي نه جنل شي او چې کوم د قانون څخه کوم دی چې کوم به تي هغه انډر ګراوند هغه دی هغه چې کوم د قانون دی هغه د پکرایا ورکړي شي چې تلتا نه راځي نه
دا زما په کال دا ټول سيزونه یو بل سره تړلې دي چې اخراجات باندې هم نظر واچي او ریوینیو جنریشن لپاره هم لارې وباسي. نو دا ټول سيزونه چې یو ځای په کتلې کېږي نو دې سره هغه یو لاره به وي. سو پورې چې تاسو خپل هغه ابتدائیه کې خبر ورکړو چې شادي حالونه باندې ټکس یا بیوٹی پارلرز باندې ټکس جوړ دي. دا چې کوم دی دا هغه سيزونه چې کوم دی شادي حالز باندې یا بیوٹی پارلرز باندې مخکې نه ټکس لسته هغه پرسنټیج حساب سره وي. اوس دا پرسنټیج مقصد آگے کے مثال پر طور یو پروگرام کی گی آگاہ تاسو درے روزے کی گی آگاہ تاسو دو روزے سب ریکارڈ بانے روڑے اور آگے ٹیکس ظاہری خبر روزے پرسنٹیج حساب سے کم سی اس آگے ٹیکس فکس ٹیکس چکن لے لگئی داگر شانتے وکیلان ہو بانے اور چکم کسٹم کلیرنگ ایجنٹس دے وہ بانے مگا ٹیکس فکس کئی لگیا دے زمانہ کا جائے طریقہ ٹھیک دے کہ فکس ٹیکس تین ہوں آگے طبقہ تین سے دمرا ٹیکس دب ازا ہر کال بور کوم دا دنیا کے دا سسٹم دے چکم صاحب حیثیت خلقی یا چکم پیسے گٹل والا خلقی آگا ٹیکس ورکی ٹیکس باور کے نو آگا نور خلقو دا پارا ہوں بہترین گام دے چی ٹیکس چی دے پا کارخانہ دارو مانے ٹیکس دا گولی شی بلکل خواہ خبر دا خوبا بی آر ٹی کی پا کرایا سی واقع اول چی دے دا گا ندی پا کارزا کچی اولیس تا سبسیڈی ورکاول پا کار دے رضیاتا مننا شاید امیس سے مشرق ٹیوی تا پروگرام مشرق راؤنڈ اپ تا دا وقت ورکاول لپارا جی قدر من کتن کو موسرا دا وقت سینئر صحافی ضیاء الحق صاحب دا ٹیلی فون داری موجود دا ہوگی نمبر دے والا تفصیل اخلو چے سا امکان لری چے دا کابینہ کم دا بجٹ منظوری ورکی آیا قانون کی دا حیثیت شتے چے اگوی با دا منظوری ورکلی شی او کور نکلی شی جی ضیاء الحق صاحب تا اس تا پروگرام کی حرکہ لے وائیو ډیر مننه مشرق ټی وی ته د وخت ورکول لپاره. جی سردار ته وایي چې کوم د خیبر پختونخوا اسمبلی اجلاس دی هغه نه رابلل کیږي او کابینه چې دا د بجټ منظوري ورکوي قانون کې داسې لار شته چې د منظوري ورکړي شي؟ نه جی دې لپاره خو بس دا یو لار ده چې کله چې منتخب حکومت او منتخب پارلیمنت موجود وي نو بیا خو چې کوم اسمبلی دا هم آئے کې باندې منظوري به آلي او د بابت چکم دے زما د وزیر اعلی خیبر پختونخوا علی امین ګنڈپور صاحب سره پرون خبره شوو نو اغا لګیا و چې به نه مکه چې مونږ له کم اسمبلی مشکلات وو د سپیشلی د پېښور های کورټ چې کوم فیصله راغله دا چې کله هم به اجلاس کې یو ټولو نه مکه باندې دی ایجنډا باندې چې کوم ریزرو سیټونو باندې خواتین دي او کوم ریزرو سیټونو ماینورټیز دي آئینه باندې حلف بالي خودی وی چې ولې چې زمونږه اسمبلی تعداد زیات ده او مونږه سنی اتحاد کونسل په حیثیت باندې خپل یو حیثیت تسلیمو او دې لپاره مونږه اشاور های کورټ کې او سپریم کورټ کې یو ریویو پټیشن هم دایر کړی نو دې وی چې دا مونږه کوشش دارې چې دا دې کې مونږ ته ریلیف ملو شي نو مونږه اسمبلی اجلاس طلب کو او اس اجلاس کے بعد دری دا خیال لے چې بیا آئی کې د بجټ منظوري باندې ولې چې د بجټ چې منظوري وانه نو بیا به چې کوم سونه چې کوم دری د خلکو ته ریلیف ورکړی دی خصوصا د صحت انصاف کارډ حوالے سره او اسپیشلی رمضان پیکج چې کوم اربونو روپو ورکړی دی 10 ارب روپیو 7.5 ارب روپیو صحت انصاف کارډ نو آخری چې کوم آغا منظوري اون شي نو آغا به بیا الیګل اماؤنٹ بشي نو دې لپاره دې لا ضرورت دار چې او بیا بجټ روان دی یو میاش فاتې را بجټ لا نو آغا بجټ مخ کې مخ کې دې حکومت تابا یو د ضرورت به چې د اسمبلی اجلاس سمن کی او زما خیال له همدې هفته کې به یو هفته کې به کم کم سم د صورتحال به کلیر شي او آی کې به د اسمبلی اجلاس هم دې مطلب کی او اوس نن خو چې کم دې تی لپاره یو نوې ډیولپمنټ نمبر آل او شو چې قومي اسمبلی کې الیکشن کمیشن چې کم آزاد تنانو او پی ٹی آئی وی چې موږ سنی اتحاد کونسل وو هغه نه منل او نن الیکشن کمیشن چې کم دې کړه هغه حیثیت تسلیم کو ایز اے سنی اتحاد کونسل نو کې دې چې دا یو ډیولپمنٹ چې کم دې دی لپاره یو نوې لار کولاو شي او څنګه چې دې ریویو کړي دا نو آی کې دې تم د سنی اتحاد کونسل د دې حیثیت تسلیم شي نو کې دې چې دې اخوان ریزرو سټونو باندې چې کم تر ازاده هغه حل شي او دین علاوه چې کم دی دی قانون سازی کوي لګیا دی او ډیر مدو کې ډیر معاملاتو کې دا قانون سازی روانه ده او آ قانون سازی چې کوم مقصد د څنګه چماتا وزیر اعلی خیبر پختونخوا علی امین ګنڈپور ویلې دي چې موږ به قانون سازی مقصد بدایي چې زیات نه زیات صوبې چې کوم خلق دي هغه څنګه چې موږ باندې اعتماد کړي دي نو هغه ته موږ ریلیف ورکو خدای دې چې دا به بالکل دا پارلیماني جو نظام دے نو پارلیمانی نظام کے اسمبلی چکم دے کنا وجود موجود دے نو اسمبلی پر ذریعہ چکم کاروائی بکی گی
څنګه چې قانون سازی به کیږي یا بجټ به منظوري کیږي نو ماغه اسمبلی په ذریعہ به کیږي چې اسمبلی موجود وي نو دنه هټ کې کوم کارونه به کیږي نو هغه به الیګل وي جی جی ضیاء الحق صاحب دغه مشری خزانه یو بیان مخه تراغلی دی و جی په بی آر ٹی چې کوم منصوبه ده 5000 روپیا دی تا روان کال چې سبسډی به 5000 روپیا ته چدی ورسی دغه منصوبه د پاکستان تحریک انصاف حکومت کې پخوانی وزیر اعلی پرویز خټک صاحب جکله شروع کړه غو چې پشپک میاشتې کې به دا منصوبه پوره کیږي او د کې چې کوم پلازی جوړیږي کوم دکانونه جوړیږي نو هغه به راتلونکي وخت کې ریوینیو جنریټ کوي او دا په اولس باندې چې دی هغه بوج نه جوړیږي نه به په حکومت باندې بوج جوړیږي اوس دغه منصوبه ډیر وخت شو او دغه چې دی روانه هم د منصوبه تر اوسه پورې هغه مکمل شوا پنځه کال تقریبا یا سلور کال جدي هغه د پاکستان تحریک انصاف دویم ټینور هم په دغه کې تیر شو تر اوسه پورې په اولس باندې دغه بوج دی هغه سی وکول پکار دی کنه حکومت لدا پکار دی خپل کوم منصوبه چې پشپګو میاشتو ټایم فریم دی ور کړو په هغه باندې ډیر زیات وخت دی او ډیر خپل منصوبه چې دی هغه مکمل کی نو جی دی کی دی وی چې مونږ به چې کوم د کې ډیفیسټ روان دی او مونږه کټ سنگا چې دی باندې کو نو هغه نه زیات تر چې کوم پوج دی هغه بی آر ٹی مینجمنت باندې بای او هغه بی آر ٹی مینجمنت باندې چې کوم هغه بوج دی تقریبا 5000 روپو نو هغه مونږه 3000 روپو ته وروړو چې 3000 روپو چې کوم بوج ختم شي نو آی کې 2000 روپې به هغه وی چې مونږه ودا سی به بچت کو چې کوم د دې مینجمنت دی او څنګه چې مینجمنت کې دی خپل تنخواهګانې دی یا غیر ضروری سټاف یې ساتلې دی یا نور څه غیر ضروری نو هغه به چې کوم هغه خساره ده او اخراجات یې هغه به کوم او دین علاوه چې کوم 1000 روپو بیا هغه خساره پاتې کیږي نو هغه به مونږ د بد کې بچې کوم نه د کرایو اضافه کوو خو زه ګرم چې تقریبا 3 لک افراد روزانه بی آر ٹی باندې سفر کوي پخوان مختلف اراؤنڈ ایئر گرد نو آغی تا دا یہ سہولت خود دی حکومت دام کوشش دے چې کم زیاد نه زیاد بڑھ نی آغا عوام باندې لڑ نه شي دے لپاره 5 او 10 روپے فی الحال یو دا پرپوزل دے دی باندې لا فیصلہ نه شوه او دا دې چې اوس څنګه چې سلسله تاسو وکړل چې کړه او د دې کې ډیولپمنٹ کارونه هم نه شوې پکې نو ډیولپمنٹ کارونه نه شوې نو ظاهري خبره ده چې هغه بیا بڑن صبح کوم بجټ دی هغه باندې راځي ډیر زیاته مننه ضیاء الحق صاحب مشرق ټی وی ته د وخت ورکول لپاره جی قدر مونږ دونکو ضیاء الحق صاحب خبرې هم تاسو اورې دي چې دغه سبسډي چې دا بوج بیا په ولس راځي یا په حکومت راځي په حکومت هم بوج راشي نو یقینا چې دغه د عوامو د ټیکس پیسې دي او هغه بوج هم پولیس باندې قدر مونږ د ټیکس په حواله باندې خبره کیږي په ملکن کې د ټیکس نه پاس خبرونه چي دي او ځل بیا مخ تراغلي هم بدغه حواله باندې مونږ دا وخت رابطه کړل دا خیبر پختونخوا چری صوبائی د پاکستان پیپلس پارٹی صدر سید محمد علی شاہ بچا سابقہ وزیر هم پاتې شوی دی وفاقی دا غو سره مونږ رابطه کړل دا بدغه باندې ملکن کې د ټیکس نفاذ چي دي هغه یو ځل بیا د غوازي راغلي دي جی سید محمد علی شاہ بچا تاسو ته پروگرام کې هرکلی وایو ډیره مهرباني نن تاسو ښه ټیک ټاک الحمدلله جی تاسو ډیره زیاته مننه پروگرام ته د وخت ورکول ملکن کې یو ځل بیا د ټیکس ته لګولو خبرونه جوړې هغه مخ ته راغلي تاسو بده علماء دې سم موقف ته ټیکس په باندې سره خو موږ چې کوم د میډیا په تو باندې د غورو او افیشلی داتې سره د غلي د دې چوي او په 2017-18 کې هم موږ د ټیکس چې کله یې سم نه دفل راغی موږ مخالفت کړو او ای کی کلیئر کٹ یو چکر دا بل پاس کی دو نو منگ تے دا کلیئر کٹ ویڈیو چرا دیکھی با منگ ایکسٹینڈ کو ہر کال بے ایکسٹینڈ کو جی نو پاول زلوانی منگ تا ہم تقریبا سے 15 کالا ایگزیمشن ملاو سو یا تیر گورنمنٹ کی ہم فیڈرل گورنمنٹ بانی منگ یو پریشر آو چونکہ کولیجن حکومت ہو نو منگ آئی دیت کائل کلی چیرا دیکھ ایکسٹینشن ہو کے نو بیت ہم پک یو کال ایکسٹینشن شو 30 جون 2024 پورے نو اس فی الحال 30 جون 2024 پورے ہو فی الحال ٹیکس ایگزیمپٹ دے وہ گور جی سر دار اتم ہوا جی 15 مختلف شعبات تی باغی باندې ٹیکس لگولی شی ودغه کې دغه امکان دی مشری خزانه چې دی غړ ارزیات ټیکسیشن په حوالہ باندې سیریس په نظر راځي او غوږی د بدغه ټیکسونو لګوم بدغه کې نان کسٹم پیډ گاډی چې کم په ملکن ډیویژن کې دی د هغه د رجسٹریشن په حوالہ باندې هم خبرونه روان دي بدغه کې تاسو سب موقف لره چې دغه نان کسٹم پیډ گاډی یو ریلیف ته دغه غریب ولستا کم زلزلو او د ماکو تر هغه ریزه پلی ولستا یو ریلیف ملاو دي مشری خزانه کې دغه فیصله سره به خلکو ته سمره نقصان ورسی
ادنان څنګه چې تاسو خبر وکړه ملحن ډیویژن بیسیکلی تاسو ته پته ده چې یاره د ډېر وخت نه په کرنی سره موږ مخامخ یو او بیا په سیلاب کې چونکې ملکن ډیویژن یو کې سوات کالام دغه ایریا چې کوم ده زمونږ یو ټوریزم هب دی ټوریزم په حوالې سره ټول انفراسټرکچر تباه شوی دی زمونږ دهشتګردۍ په حوالې سره موږ ډېر زیات سفر شوي وو نو زما په خیال دې وخت کې به ټیکس د حمایت یا ټیکس لګولو موږ به ان شاء الله فیډرل ګورنمنټ هم دې ته قائل وو چې دا وخت ټیکس لګولو نه دی ځکه چې موږ ډېر زیات سفر شوي وو او بیا خاص کر کې فاټا او پاټا چې کوم زمونږ مرج ایریاز دي اېم د دهشتګردۍ ښکار شوي وو موږ هم دهشتګردۍ ایون چې اوس هم زمونږ په فاټا او په پاټا کې د دهشتګردۍ سره مخامخ یو نو هغه سې ماحول نه دی د ټیکس لګولو نو موږ به انشاءالله دا کوشش کوو او څوک پورې چې د تاسو خبر وکړه د دې نان کسٹم پیډ ګاډو دا شملې چې دلته یوازې دا لګري ګاډي نه دي چې یاره دې خلکو ته صرف دا موټر ښکاري چیپان ښکاري دې کې 70-80% داسې کسان دي چې خپل روزګار د دینه دا کوي مزدوري کوي سره مزدوري کوي دې کې مزدیدی دې کې نور داسې ګاډي دي چې هغه خپل مزدوري پې کوي او دې سره زرګونو خلک بے روزګار کیږي کدی باندې ټیکس راغی ادی باندې دغه راغی نو یوازې دې خلک دې لګري ګاډو ته ګوري چپانو ته ګوري موټرو ته ګوري او هغه ګاډو ته نه ګوري چې کم دې غریبانو اغستی دي او داینه یو خپل روزګار او د خپل کور دا پکې کړي نو دې سره وخت لګري ګاډو ته ګوري او هغه ګاډو ته نه ګوري جی تاسو موږ وخت راکړی ډیره زیاته مننه دغه صحت کارت په حوالہ باندې یو پښتنه درم چې صوبایي چې کوم مشیر خزانه دی هغه ویل چې تقریباونو لپاره به ګولډ کارت چې دی په صحت کارت کې اوسره استری شي دغه شر مختلف کیټګریز چې دی هغه ورکړي بل په خپل بیان کې هغه دا ویل چې 55% چې کوم رقم دی هغه ډاکټران اخلي په دغه صحت کارت کې په دغه چې دی د اصلاحات ضرورت دی نه وړاندې هم په صحت کارت باندې سوالونه پورته شوی دغه فلیک شپ منسوبې دی د پاکستان تحریک انصاف یو لوی منسوبه ده صحت کارت یقینا چې غریب اولس ته ډیر زیات ریلیف دی په دغه کې تاسو وایي چې دغه 55% رقم چې دی مشیر خزانه په خپل باندې ویلي چې هغه ډاکټران اخلي نور دینه وړاندې بې ضابطه ګیانو او خبرونو چې دی مخه تر راغلی ادنان دې کې موږ د صحت کارت خلاف نیو جی چې موږ د صحت کارت خلاف یو چیرې صحت کارت دې بالکل ختم شي خو دې کې زمونږ دا موقف دی چې دې کې ایرېګولریټی شوی دی دې کې امبزلمنت شوی دی دې کې غبن شوی دی پکار دې کې موږ ریفورمز راولو او هغه چې کوم دې کې امبزلمنت کیږي پکار چې دغه مخنیوي موږ وکړو موږ داسې د دې دا دغه دې چیرې دې د صحت کارت خلاف دي موږ چې د صحت کارت خلاف خبر نه ذکرې او دې کې چې کوم غبن کیږي د کروڑونو اربونو روپو غبن کیږي یو د عمدتي عوامو د ټیکس پیسې دي عمدتي عوامو پیسې دي او هغه مس یوز کیږي پاورز مس یوز کیږي پیسې مس یوز کیږي د موږ دغه خلاف یو چې غریب له ریلیف ورکه خو کم از کم 100% ول ریلیف پکار دی اوس تاسو سرکار کیو کوي دې کې به ډاکټران داسې مټیریل استعمالوي بالکل بیان کی دی همیشه د ریفورم خبره کړی دا همیشه د خبره کړی چې موږ عوام له ریلیف ورکو پکاله چې سرکاري اسپیټالونو کې دی داسې یو سیستم جوړ کی چې کم از کم هغه پیسې په دې سرکاري اسپیټالونو کې ورکړي دلته فری دوایان ورکړي ډاکټرانو له سہولت ورکړي غریبانو له فری علاج شروع کی څنګه چې پسند کې څنګه سیستم دی البته نو سیات کارت شتا خو التا تقریبا کم هاسپټل ته چي دي فری اف کاسټ علاج دي ایون د ٹرانسپلانټ د پارا د
هارت هاسپټل د لپاره هر څه د لپاره بیل بیل هاسپټل جوړ شوی دي او ټول فری اف کاسټ اعلان دي چې هر یو کس تر شي د تاسو کینو کې فری اف کاسټ اعلان دي جی ډیره زیاته مننه جی ډیره زیاته مننه سید محمد علی شاه بچا صوبائی صدر پاکستان پیپلز پارٹی مشرق ټی وی تا د وخت ورکول لپاره جی قدر مرګو دونکو دغه صوبائی صدر د پاکستان پیپلز پارٹی چونکی دوی هم په حکومت کې په اهم او آئینی عہدو باندې دی دا وخت چې کوم وفاق هغه کې اتحادی جماعت ته پاکستان پیپلز پارٹی نو یقینا چې د موقف چې دی هغه هم ډیر اهمیت لري په صوبه کې په خصوص توګه باندې چې کوم خبرو کو دغه د بجټ معاملات روان دي ورسره د صحت کارت په حواله باندې د ټیکسونو لګولو خبرې روان دي یقینا چې دغه د پاکستان پیپلز پارٹی رول چې دی هغه هم په دې کې ډیر زیات اهم دی قدرمنو پروگرام کې موږ سره نور موضوعات هم شامل دي خو ښه دی وړي شانتي دامي تاسو مشرق ټي وي سره اوسئ.